الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الإمام بخاري رحمه الله په دې مبارک کتاب کې د کتاب الرقاق په باره کې د درسونو د سلسله وه، هغه خبرې چې په هغې سره زړونه نرمیږي او هغه خبرې چې په هغې سره د آخرت طرف ته توجه او رغبت پیدا کیږي، د هغه خبرې امام بخاري رحمه الله راوړي. د الله د کتاب نه یې آیتونه راوړي دي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک حدیثونه راوړي دي. په آخرني بیان کې آخرنی باب هغه دا و چې باب المکثرون هم المقلون، باب په بیان د دې کې چې دنیا کې چا سره ډیر مالی نو په آخرت کې اجر هم د دغه خلکو لږ دی، ډیرو مالونو والا کم اجرونو والا دی. به دې خبرې وضاحت شی او د دې نه استثنا شی وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم الا من اعطاه الله خیرا فنفح فيه يمينه وشماله وبين يديه ووراءه، مگر هغه سړی چې الله ولې دنیا ورکی او د دنیا سره د زړه نه لګېدلی د دې مال سره وی لګي د خیر په کارونو کې، خی طرف ته ګسته مخې ته شاته هر ځکې چې د خیر لارو ته میلاویږي په هغه ځکې مال لګي، دا خلک ګټې والی دي. نور چا سره چې هم ډېر مال لی دا کم اجر والی دي په آخرت کې. بیا هغه اوږد حدیث پکې بیان شوی او د ابوذر رضی الله عنه د هغې نه بعد باب راوړی دی، باب قول النبي صلی الله علیه وسلم ما احب ان لی مثل احد ذهبا، باب دی په وینا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې چې د احد د غره مره سره زر زمانه دی خوښ. پیغمبر وایي وی زما دا خبر نه ده خوخه چې د دې احد غر مر سره دی ما سره پراته. احد غر مدینی هغه معروف غر دی چې د هغې په خوا کې هغه تاریخي جنگ او غزام شوی دی، غزوه احد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما دا نه ده خوخه چې د دې مر سره زر دی ما سره یې. دلیل دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیرغبتۍ باندې په دنیا کې. نو بیا اوږد حدیث راوړی د ابوذر رضی الله عنه، تیر شي باب کې هم دا و دغه حدیث وکړو، الفاظ پکې لږ بدل دي. ابوذر وایي چې رضی الله عنه كنت امشي مع النبي صلی الله علیه وسلم في حره المدینه، وی زه د پیغمبر سره روان وم د مدینې په دې کاړجن ځمکه کې، د توره کاړجن ځمکه چېر تیر شي روایت کې دي چې د شپې پسې شاته روان وم، بیا پیغمبر را مخکې کړم چې دی خو راشي. فاستقبلنا احد، ما و پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځای روان و او زموږ مخې له د احد غر راغی. وی پیغمبر ما توی چی یا ابا ذر اے ابو ذرا، وی ما توی چی لبی که یا رسول اللہ، حضیر میں اللہ پیغمبر را توی ما یسر رونی ان عندی مثل احد هذا ذهبا. ابو ذر وی زمان دا خبر ندا خواقا چی لدی غرام را سر زر دی ما سر پراتی. تمضی علی ثالثا وعندي منه دينار، سبحان الله. اے ابو ذر زما دا خبر نه ده خوخه
چې ما سره دی دومره سره زری لکه د دې احد غرمره او درې ورځې دی تیری شي او په هغې کې دی ما سره یو دینار پاتې شي دا زمانه ده خو الا شیئا ارصده لدین مگر که یو شی پاتې کېږي نو د قرض دپاره کیدی شي دا لږ لیډ شي درې ورځونه واوړي پیغمبر وی کیدی شي چې دا سره زر ما سره پاتې شي څه وخته پورې د څه دپاره قرض دپاره چا قرض دی رمن هغه ورکول غواړم دا کیدی شي ښه نو څه به کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په درې ورځو کې یو سړی د احد غرم را سره زر ختموي نو په دې به څه کوي و الا ان اقول فی عب وإلا أن أقول به في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه خنو سبك يا رسول الله وإذا الله ببندقانو كبه وركم ديسي ديسي أو ديسي ختم بيكم خيط ربتم قستم مغتم شاتم عارض كبه ولو كسيتي باتم شنو أقبض قرز دا پار باتكي نور بنا پاتی کی حدیث اصل کی دید پر روڑے دید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت او داو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زہد او دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے رغبتی پا دنیا کی کہ دا احد غرم را سرزر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویرا سر پراتی را دریو رزو نبوانا اوڑی احد غرم د دې مره سره زر وي د دې ورځو نه به وانه وړي وبه یې لګوم د الله په لار کې دا ابوذر غفاري چې کوم راوي د دې حدیث دی دا هم ډېر زاهد انسان وو او خصوصا د پیغمبر نه دا قسم حدیثونه اورېدلي که نو سخت زاهد انسان وو تاریخ کې دا راځي د پسې تاریخ کې او سیرت کې چې ده به کجور هم سبا ته نه پرېښوده کور کې چې د کجوري به پرتې وي که نه او خزی بوتی جا ابو ذر سبا تا بپرید ہوئی سبا با اللہ بیارا کئی تا اس ورگ غریبان آم دا سبا با بیا اللہ را کئی او دیری سختی فتوی بے لگو لی دیری سختی فتوی چی چا با دا مال مال جمع کو کنا ابو ذر غفاری با پاگا مانی دیری سختی فتوی لگو لی نو عثمان رضی اللہ عنہ پا دور کی بیدے اگو مدینی نوولی گو چرتا شام تا معاوی رضی اللہ عنہ خواد معاوی بید آغا زین رو التیم دا فتوی ورکولی معاوی بید آغا زین رو لگو بیار آگے مدینی تا بی مدینی کی دکا کار بی آگا آگا رب ذا کلی علاقی تا وروی ستو التلار چا التی بی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ یوازی وفات شو منگا سیرت پا در سنگی دا خبری بین کردی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره پاتی نش بیوی ثم مشا روان شو وی ما تیوی ابو ذر ان الاکثرین هم الاقلون یوم القیام اچھی دیر معلوم دیو سرکن دیو سر بڑیر لگ اجری قیامت پورس الا من قال هاکذا وهاکذا وهاکذا عن یمینه وعن شماله ومن خلفه ابو ذر ہاں اگر سڑے تی بچتے چی دیسی ورکی پا خیطر پا گس و مخیطا و شاعتا بیوتی و قلیل ما هم ابو ذر دا لگ دی گوره دیسی خلق لگ دی دا نسیت پختنو تا و حد غرم را سر زر بی ما سر پراتی دری و رزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیرے و بینش راشد چی دی سم را جمع کردی دی دنیا والا دم را جمع کردی دی دم را چی تپوس مکوا پخ پل بینی یو یتیم یو کند یو غریب لرزی گی با دا یخ نبا رپی گی دا لوگی نبا توپو نوی چگی با وی ما شمانم بجاڑی یو دینی کار که بزورتی یو جمعت تا بزورتی یو کوئی تا بزورتی یو مدرسی جامعی تا بزورتی یو الاری تا بزورتی خود دی چیزان سر کمی غوٹی ولی ورکڑی گر اتا پوس مکو بیا دا غوٹو والا نی دا غوٹو والا دا خراب تی
آخرت کې د دوی قصه به ګډه وړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسماء بنت ابي بكر رضی الله عنها اسماء ته نصیحت کړو وی اسماء غوټي ورنکی ګوره الله به غوټي ورکی غوټي ورنکی الله به غوټي ورکی اوس دا موږ په خپلو سترګو لیدلی دي. ورب الکعبه چې کوم سړی ما له غوټي ورکوي او بخیلی او د الله په لار کې نه لګي او صرف ځان پیژني خیټه بچی ښځه د دې سړي ژوند سره د ډېر ماله رب شي او باب دې پسې روان دی الغنا غنا النفس سره د ډېر ماله خوار او زار ژوند دی تېری خوار او زار ډېر تنګ لنډ ژوند یې ډېر تنګ لنډ او د کومې چې لګوي د الله په لار کې او په خلکو او په یتیمانانو او په غریبانانو او په میلمنو او په ملګرو دا سړی الله یې ساتي ښکلی ژوند ښایسته ژوند اجر هم ګټه او د دنیا نه فایده هم واخلي ځکه چې هلته د غوټې نه دي ورکړي نو الله هم غوټه نه ده ورکړي دې څه مطلب چې الله غوټه ورکړي الله صرف پیسې دي غوټه ولا ورکړي الله پرې نعمتونه را تنګ کړي ښه نو یو سړی چې پیسې خو سره پرتې دي څنګه په الله نعمتونه را تنګ کړي ځان نه خرج کوي نو دا مال د ده سره څه دپاره دی الله ولا بیا ولې ورکړی چوکیداری کوي او دویم وارثانو دپاره یې ساتي بس دقې دپاره ما جي وي هلته پلاني ځي کې مې بنګله جوړه کړه هلته مې پټی واغستو هلته مې دا وکړو هلته مې دا وکړو نو ستا دې حال ته ته وګوره ته دې خپل حال ته وګوره دا دومره هر څه دې څه دپاره کړي دي د الله په لار کې لګولی شي دلته یو غریب ته راشي دلته یو جومات ته راشي دلته یو مدرسه ته راشه یو جامعه ته راشه یو علیم دی دعوت په باب کې مرسته کول غواړي راشه راشه نه دغه دغه ورته مو وایه دغه ورته مو وایه بس جمع کوه او جمع کوه جمع کوه جمع کوه د پیغمبر نه طریقې زده کوي وایي چې د احد غره مرسره زره سره پرتی درې ورځې به راسره ایسار نشي درې ورځې به راسره ایسار نشي او ځکه عائشه رضی الله عنها چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د هغې تربیت شوی و د هغه په نکاح کې وه د هغې په باره کې راځي چې ډېر مال وله خوا ته راغلی و او هغې په هغه دانه چې ورځ او شپه کې په هغه ټیم یې ټول تقسیم کړو نو کومه وینځه چې ورسره وه هغې ورته وي ام المؤمنین وي ستا روجه د ځان له به دې پکې څه پرېښودو وی تا ما تبی اولی نمان خوی روز ما روجر یعنی دوم ری پکی سپری نخوی دو چیزان لپی روز ما تکی وی تا ما تبی لیا خو ما نیر شو دسی دا اللہ بندگان لگی کدیری لگی و کدیری بس دا اللہ پا دن کی لگوا دا تجارت دا اللہ سر دیور اللہ سر تجارت نختمی دن کی نزائی کی دن کی تجارت دی ته په بچو صرف هر سره وړه په بچو باندې لګوه صرف هر سره وړه په ښځه باندې صحیح ده بچو له رزق ګټل په ښځه باندې خرچه کول په دې له اجر ورکوي خو صرف سړی مخې ته ښځه ساتي او بچي ساتي او نور هر څه هېر شوي دي د الله هغه لارې ټولې هېرې شوي دي او میلمستیا ملګرتیا د خلکو سره مرسته او هر څه پاتې شوي صرف یوه خبره یاده دا خو نه مناسب ده بیا که دا خوب نمونه او دیسی سره اللہ نخراب پی گوره که اچی لگه یه دیسی سره اللہ نخراب پی یو دلیل پی آغم دی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی اول پی روحی را لی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی یری پا حالت کرا گئی واپس کرا خدیجی تی حلوی خدیجی تی سوی اللہ بتا نخراب پی اولی بی نخراب پی توی دا غریبانو سرم رست دکی تا خود خلکو سر با مصیبتونه که ودری تا خود ملمنو ملمستیا که اللہ تا نخراب پای چر تو دی سڑی اللہ نخراب پای پار وقت پڑقی غوڑ زیڑ گرزی او بل دا باب را روان دیکنه زره مال داره الغینا غیر النفس زره سخ مال داره نو کل دیسی وشی جیو
یو لس لیل با سر پراتی پینزه با دی غریب لور که پینزه بخپل بخوری دا شی جلی زاری که دی شی جلی نه دی باره که باب روان دی خبری که انشاءالله وی بیا ما توی چی مکانک ابو زر دلتا کینه ها وی زکین استم وی را توی چی لا تبر حتا آتیه که پاسی بنا چی سو پوری زنی مراگلی ثم انطلق في سواد الليل حتى توارى لا پیغمبر صلى الله عليه وسلم د شپې په دې تیاره کې ورننوتو زمان ورک شو فسمعت صوتا قد ارتفع اواز مورد هغه اواز دي چې لږ اوچت شو فتخوفت ان يكون قد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم وي په پیغمبر ویریدم چې داسې نهسه څوک یې مخې ته راغلی دا شخ په پیغمبر صلی الله عليه وسلم باندې مین قومو صحابه کرام د ځمکې په دې مخ د دې قوم په شان قوم به پیدا نه کړي د پیغمبر سره په محبت کې هر څه قربان کړي به پیغمبر باندې زمونږ ته ووایه شکل د پیغمبر په شکل جوړ که په صورت نشي لکه د پیغمبر د مانځه په شان مونځ کوه نه جي زمونږ مذهب جدا استاذو جدا ګیره پرېږده ستا د پیغمبر ګیره به مزیداره پینسی اوچتی ساتا ستا دا پیغمبر پینسی با اوچتی لباس مزیدار اقشان دا تقوی لباس چا ستا دا پیغمبر لباس دا تقوی لباسو ناس تا پاس تا دا غم پشن کوا غم خادی ها پشن کوا کم زیک او بیچی کینی یرو ارمان چی من کم دور کیو من چی بیده صحابه کرام و دور کیو سمر خون بے کوا ایسر ایسر د پیغمبر تابعداری په وړه خبره کې نشي کولی خو دی چې د صحابه کرامو په دور کې د قربانۍ نه به ورکړي وي تاسو وایئ نشي قرباني لکه اوس دلته چې کوم ملګري موږ سره ناست او دا ږیرې خریلي دي یې وړې کړي دي زه دوی ته د قربانۍ وایم دا مه کوه ځه څو پیسې به کېږي پنزوس لکه ریل زمکه لگول لی سی دی بگی سی بگیشتی سی قربانه ولشتی بچه با قربانه کنه خزه با قربانه کنه وخ کنه مال نه نه مال دیتا پاتی کی مال دیتا پاتی کی او بیم نیشی که ولی درشان بیزا لباس و ناست پاست و غم خادی و د پیغمبر طریقه په عبادتو کې دا ورته ګرانې دا قومو چې په الله یې ځان قربانو د پیغمبر په دین یې ځان قربانو په پیغمبر یې ځان قربانو خبره خلک داسې مني پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وخت کې ځان له ګوتې د سرو زرو جوړه کړې وه د سرو زرو ګوتې جوړه کړې وه او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه څه کړه وزاري کړه کله ته وحی راله چې سره زر د نارینهو دپاره ناروا چي صحابه کرام ټول وزار کړل یو صحابي راغلی و هغه د سرو زرو ګوتې په لاس و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته یې دا لرکړه هغه لرکړه ګزار یې کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې داسې راواخېسته ګزار یې کړه بیا ورته ملګرو یې کور ته یې ویسه وی پیغمبر ګزار کړي زه به څنګه راواړم داسې د هغوی ایمانونه وو داسې د هغوی تقوا وه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل منزے کیو اور یو پیزار کی گندگی وا جبریل علیہ السلام تو اس طرح پیزار کی سر گندگی اپا منزے کی پیزار گزار کو ٹولو صحابہ کرامو گزار کو بیو تو ورس تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انہوں تاس ہوئی لے گزار ہوئی یا رسول اللہ تا گزار کو تا پوس پو مگوئی نکو ہو چی پیغمبر سکی دا کوا چی پیغمبر سکی دا کوا بیا ورست بو تا پیغمبر بیا خبر بیا نکر بر روز امخ که روزی که مونگ دا مشکات پا درس که حدیث ہوئی کن عبداللہ بن مسعود آگا جمعی خود بیل را روانو او پیغمبر پا جمعات کی سکسان ولد اگو تیوی انی جلسو کینی کینی آگا دا جمعات نا بہر دا خبر وار دا بغرمو کیناسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دا عبدالرحمن ہوتا تو غرمو کی نیسی ولی وی رسول اللہ تاسوی کی لی نوی تا تا کما نیم اگو جمعات کی دن نکسام تی
اتي صرف ده تكي وورو جي كي ني بس كي ني. هو سبب عبد الرحمن عبد الله بن مسعود فغرمو كي ناس تي فوچ از مكه ناس تي ده سر ده تبوس ونكو جي يا رسول الله زم كي نما يا رسول الله ما سر غبوس قالين نشتي زبا كم كي نما يا رسول الله چتري ما سر نشتي جي نور نبتش ما زم كي نما ده تبوسونا بكيم نشتي جي كي ني كي نا بس نو داغ قوم ده اللہ پیدا کرده ده ده او هر کار لاللہ زن لقومونا زن لقومونا پیدا کرده ده هر کار ده پر خپل سڑی ده منگا تو گورو داغ قربانیان تو گورا اتک خطای باده ده اللہ و کده بدیم شکر ویست پکار چه وی زویری دم فأردتو أن أتيه وباسي دم جي زم بسي زم پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسي لسي نسي مغي تسر آغيري سو كولا نقصان ورنكي فذكرتو قوله لي قرطا بداري ويدا پیغمبر وينامي اغا ذهن ترالي چي لا تبرح ابو زر لقيق منو چي سو بوري زن امراغ لي دي ماي چي پیغمبر خوي چي لقيق منا سبحان الله دعسي تابداري دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا قوم با اللہ جنت تنبوزی دا قوم با پا جنت کی مشاران نئی چیدی سے دوی تابیداری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد لگر باندے چیو او پیغمبر اولی دا جدا گاڑے کولا ہوا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نو خوبا اولی جی کولا کڑے ہوا یا با گرمی ہوا یا با تنگشے وارسے چھو دا مرگ پورے آگا صحابی گاڑا با کولا ہوا ولی ویما پیغمبر دیسے لی دلو حالانکہ پیغمبر وہ تنی دیوی لی ندا کر مستحب دے چی پیغمبر پی عجر بین کرے او زمانگ اوازون بوخشو آگا کارون بینو چی پیغمبر پی عمر کرے او بیام دیر داگی کولو دو تیار نہیں پیغمبر پی عمر کرے او کولو دو تیار نیچی وی بیز اونو خوزیدم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راگے حتی آتانی قلتو یا رسول اللہ موتی جہد اللہ پیغمبر لقد سمعتو صوتا تخوفتو یا رسول اللہ سا خبری موری دو ویری دو نی آگے موتی ذکر کردی وما تیویچی وحل سمعتو تا غواز ووری دو وی موتی چی نعم را تیویچی ذاک جبریل جبریل لاغلو تک حدیث مو بین کرده و تیر شیر درس کی زین کی مشتی گئی نا جبریل لاغلی ہو اتانی فقال ندیرتو چی من مات من امتکا لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ خپل امت دا زیر ورک جستا پا امت کی سوک مرش اے پیغمبر او دا اللہ سر شرک نہیں کرده سر شیئ دا اللہ سر نہیں شرک کرده دے و جنت تجزی وی موتی چی و این زنا و این سرق که زیناو کی و که غلاو کی وی راتوی چی و این زنا و این سرق که زیناو کی و که غلاو کی آلتا منگ وضاحت کرده و چلی دیسا مطلب شو که عذاب و تور کرده شیم دید مانا دانه چی بلکل عذاب نیشتی دے معنی دانے دے چی بلکل عذاب نیشتی بعض موحدین مؤمنان آگے دی چی آگا با ڈاریک جنت تجی بغیر دے حساب و بغیر دے کتاب و دے عذاب بعض آگے دی چی حساب بسروشی جنت تبجی بعض آگے دی چی دے جہنم حق دار بئی خو سپارشو نبوشی یا دے اللہ پر سپارش سر یا دے اللہ پر رحم و کرم سر دے اللہ پر روبا سی لڑ بشی جنت تا یا با سر جہنم تا ورنن نوزی خکم چی ننوتی دی باز موحدین دی سیری جاگوی با جہنم تا ننوزی خو بیا بروزی دی جہنم نا دا خبر رو سریا دا که دی دا مطلب دانے چی با گناونو بانے ورزا گناون نبزان لری ساتی بی حدیث روڑ دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لو کان لی مثل احد ذہبا
كشرت ده وحود ده غرمرة سرزر ما سرويك أنا لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيئا أرصده لدين. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویو کچھتا دا وحود غرم رسر زرماس را پراتوے نو زمان دا خبر خوخ دا چی پا ما دی دریش پی دیسی تیری نشی چی پا ایکی دی سپاتی شی ماس را الا شیئن ارسوده لدین الا دا کچرتا قرزدارو دا پار بگی سیک دم یا قرزی ختمول دا پار بگی سیک دم ناغب ما ایخودی نور دری روزی کو ما دا حرس ختم کردی دا خبر ما کی تیرشو بے باب روڑے دے بابن الغین غین النفس باب پا بیان دے دی کی چی اصل مالداری آگا دا دے چی زرد مالداری اصل مالداری دے چی نفس دی مالداری نفس دی بے پروائی استغناء أصل مالداري هذا. وقول الله تعالى آيات رورد أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إلى قوله تعالى من دون ذلك هم لها عاملون. دا آياتنا غدير وقدري سورة المؤمنون كديدة بين زبن زوستمنا والا دريش بيتابوري. خو دا أولاني دو آياتنا دا مقصدي دي. أيحسبون شيء نسي بده بركي أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون الذي أغ خلق ببارك خبرك إيش الله في دنيا ببارك امتحان روسته لکه یو سڑی دی اللہ ویزو لڈیر مال ورکو ما یا دا کافران شو یا دا مجرمان شو اللہ ویزو لڈیر مال ورکو ما زامن ولم ورکو ما نو دا گوی دا گمان دی چیر منگ یو بس کامیابی و ذکر اللہ دا هر سرکی اللہ وینا بل لا شعرون دو پو امن دی بدی بانی چی دا امتحان دی کل گوی دا اللہ امتحان دی سی خوا پری بدی دی نو آگا چا بانی چی امتحانی دا غصہ مطلبی یعنی اللہ پا ما رحم کرے وچی سڑے دا اللہ والا دیر مال ور کرے او زامن او دنیا والا سم ور کرے دا سم خوش حال ہے کی دیشی چی دا اللہ درانی ہوئی ہو طریقی اللہ کل انسان گولی دیسی مرانی سی پریدی او ایک دمی روانی سی او دا غینا بغیر دا دنیا امتحان دے دا مال زیادے دا مال کمی دے دا دنیا امتحان دے فَأَمَّا الْإِنسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَامَهُ فَيَقُولُ رَبِّ أَكْرَمًا اللہ دے انسان صفت بین کردے سن اچنا صفت دے اللہ ویچی کل دی انسان لدیر مال ورکم او نعمتون اولا ورکم نوی بیا زی پا زی گرزی گروی اللہ را لعزت را کرده ده و بس اللہ را لحر سر را کرده ده و بس لکو زی سوکیو ما و اما اذا مبتلاه فقدر علیه رزقه فیقول ربی اهانا اللہوی کل پا دی شکل کی امتحان راولم چی رزق پی تن کم نوی بیا گرزی زی پا زی شکوی شکایتو نکیوی اللہ زلیل کرده حالانکہ دوان بغلطه دی ولی دوان بغلطه دی دوانا پہ امتحان کی تھی کہ اللہ دل دنیا دیر در کڑی دے یا مالی در کڑی دے یہ مطلب نہیں چھو بس یہ رہا بس زب دیر خسڑے ما او سماجو گناہون بخلی شیوی دی او دینداری تنور زورت نیشتی او بس دا مال چا اللہ را کڑی دے خو اللہ برا پہ کسی لی دیلی نا دا امتحان دی کہ غریبی دا امتحان دی چی کوئی شکایتو نمکو ہر حال کی دا اللہ امتحان دی دنیا دا دارو الابتلاء دا ابتلاء دا مصیبتونو او دا امتحانونو زیده دا دنیا نیسلوی چی
امام بخاري وي چې اصل مالداري د زړه او د نفس مالداري ده او بیا د آیت راوړو دې آیت د هغې سره څه کار دی؟ جواب دا دی امام بخاري دا وایي وی دغه خلک دا چې په دنیا خوشحاله دي او دنیا ته یې ډډې لګولې دي او دا ته یېره شوې ده چې یاره دا دنیا یو امتحان دی نو دغه خلک دي چې صرف ظاهري مالداري ورسره ده د زړونو د نفس مالداري ورسره نشته. حدیث یې راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د ابوهریره رضی الله عنه روایت دی ليس الغنى عن كثرة العرض مالداري ده نده چه سلی سر دي سامان و پیسی ديري مالداري خود ده خو حقيقي مالداري نده بنيادي مالداري اگه ده نده چه سلی سر سامان دير ده يو سلی سر زمك ديري دي يو سلی سر جيدادون ديري دي نه نه ولكن الغنى غنى النفس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اصل مالداری اگر در زر و در نفس مالداری دا چیستا در زر بی پروائی موری مور چیستا در نفس موری دیر بدی سوی نیچی اگوی سب دک مالداری دی او یو سڑے بوی نی داگر سر با پیسیم دیری لگی جون بیم در غریبی هم حقیقی مالداری او باغ مال بندی بسو کی چی بزرکی دی مال داری نی زر دی بے پرواہ نی نفس دی بے پرواہ نی یو سلی زرو گئی نفسی نہری نو دس مال داری شو او دیسی دیر دی دیسی دیر دی یو سلی با کرو پتی لک پتی او تو توے چیر دلتا خرچه که ولواری سزه او تیاد کی با دل اسو پر پیدوش رسی او کلب سبا او بل سبا او خبری با طول گڑی وڈی شید غریب او یو سڑے بی غریب بی تو دل اگتا جگی سزورت تی پیسو پس سیده دا بشیوی لڑشی دا بلچانه قرز گروڑی داری مال دارا نفسی مال دارا دی نفسی مول لی داد مؤمن شان دی زربن هر نسات اصل مالداری دارا ہے منگا پیجن و منگلی دریم دیدائی سی زوانان چی و سر پجیب کی و سو ریال و روپی پراتے و غریبی مغیل رائشی کرن او دے با غریب سڑے روال اغیل ورکی دادے مالدارا میلمش پی چردا خا غریب بی خود دا سی اکرام بدلو کی جیتا با حیران شید زان بی تم بیدا یرزم سو کیا با او باغ مالدار بندی بسکے چی پیسی او سر زاہیری دیری دی دنیا خدیر دی جیدادون خدیر دی گاڑی خدیر دی بچی خدیر دی ہر سے خدیر دی خزرے مالدار نرے زرے غریب دی نفس غریب دی امام بخاری رحمه اللہ در باب در اوڑو مقصد دا دی چی گوره اے مسلمانا دا مو ہے چی بس دقا پلانے مالدار دا پلانے مالدار دا زکی دوسر زاہری اموال دی او دوسر زاہری دنیا دا نا حقیقی مالدار آگا دے چی زرے مالدار ہے حقیقی مالدار آگا دے چی لاغا نفس مالدار ہے نفسی موڑی زرے موڑی دا اصل مالدار دی نو دو تمہ پسخی گئی پا دی دنیا والاو کی واللہ دا مالدار چی کم دی پا دوی کبا دیسی دیسی وینی جی تبا شکر ہو باسی شکر ہو باسی پا زانی نلگی پا بچوی نلگی پا تیلہ دا چی پا نوری ہو لگی دا پرید چی پا نوری ہو لگی پا زانی نیشی لگا والی پا بچوی نیشی لگا والی او پا دی غریبانانو کبا دیسی وینی سخ مالدار ہے سخ مالدار ہے انتہائی مالدار ہے مالی حالات میں کمزوری ہے بیام ہم اللہ پدر کی با سنس برخ اخلی اللہ پدر کی دا خرچی دا مانا نا چی تراشی ہو یو لاک ریال ورکیو یو لس لاک روپی ورکیو نا چی سنس برخ با کی توالی
سنه سبرخه دا مال دايري دا. يو سړی راشي غریب له دوه ریاله ورکي دی وس رسي دا مال دايري دا. او یو سړی کروړپتي لکپتي دی او دی د خپل مال نه 1500 روپۍ 1500 ریاله نه شي راویستی چې ورکي غریب له چې الله په دین کې ولګي. دا رسي چې مالداري شو دي چې مالداري نه دی الله مو لري ساتي. دا خو صرف مال ته ګوره او خانده وته الذي جمع مالا وعدده بازو دقيق كاري مال جمكي او بي شماري جمكي او بي شماري او بي كيري ده پارسل كي كلو ده دي طريقه ده پارسل كولو كلو ده دي طريقه ده كلو ده طريقه دقيق لغريب راغل اي دنیا ته او بي جگوريو بسور ده بعد يومال له امر جونیم سپتن لیکی زی پرون دشپی پرون دشپی سی تقریبا سید پاس دولس بجیو زی خبر شو زمان یو ملگره جی امو سر دوا سلام دیو ملگره دا غرور دا دیر شو کالو دلتا اکسیدنی اوکو گاڑه او بس لرواچو او پزی بگی مرشو دیر شکاله او بری او کیدی شکر نیلا جنازم شوی دلت اللہ دی او بخی نو دا دیر شکاله دلتا جی کم ناسی دا سپینگیری و دا مشران دا دڑی جی لگولی جی نمانگ خلایو زوانانو خو سم زوانان خووی جی منگ منگ خو با لازم کم سی دا پنزوس خو منگ لکل لولی دی پنزوس تا خو برسو دا دیر شکاله او مر روغ رمات حلک روغ رمت سکار دا پار اوه تو سسامان روڑو پا گاڑی گو گاڑی تیز چلو بل گاڑی دارا چولے پا زی مل لی بچی تیم پاتی شو دنیا تیم پاتی شو پار سلارو پاتی شو نو دا دنیا نوکاری بگی ملگوی لکی یونی مسلح بگی سم دی دا نوکان بگی زی خخ کی دن سم چی لکی چی روپی تی جدا کی لکه وحا چی دی جدا کی روپی چی دی جدا کی لکه سر وحا چی جدا کی نا زر مالدار ساتا نفس مالدار سات او دا نصیحت طولو ملگروت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلال تیوی بلالا لگوا لگوا میرے گا عرش والا بدر کی دیر سو بدر کی تک نصیحت تی طولو تا پا عرش مانی علوی رب دی او دا طولی خزانی دا کسی ریدی نتر سنی ریدی دا اگر دا خزانی ختمی نختمی گی نتولی ریدی تسوی چی دا سی چی ما سالی کدر بس دا مولا کل دا پلاس کی جریدی بس بیدا لوگی نمر شو دا او با غلط سوچتی پا عرش و لوی رب دی او دا خزانی طولی دا کسی ریدی او تزرمال دار ساتا اس دا صحابہ کرام پا جون کی دیر قسی منگتا معلومی دی خدا خبر برانا بے دیر اگدشی پا دا غباب کی اور انا اگدشوام چی اکثر صحابہ کرام غریبانا ہے غریبانا چی کلمنگو یہ معنی دا چی غریبانا دسو یعنی مال وسرنو دنیا پی تنگوا خو مالدارو زلون مالدارو نفس مالدارو دا صحابه کرام وقا مالدارو چکم وقا مال جو سر دیرو اقا هم زلون مالدارو او دوی مالدارو لکه نیجدی ورزو که من دا تبوک دا غزا خبر کولا سیرت کی عثمان بن عفان توقور عبد الرحمن بن عوف توقور ابو بکر صدیق عمر بن خطاب محلول ایسام راوال چرا ودا اللہ پلار کی او بی ابو عقیل توقورا یو سو کجوری را رستی دی دا مالدار دی پاسل کی دا مالدار دا غریب نرے غریب خواگ دی چی دیو سرا غوٹے والا ورکڑی دی مالدار دا دی ام دق کجوری یا رسول اللہ دقا بینا بس دق کجوری اگر پا دقا ورس دیاری اکڑا پا پیدا کڑی دیاری کی چی کمی کجوری پیدا کڑی اگر رو تا اس دن جیت مالدار سوک معلوم نی دا مال دارد دا مال دارد آغا مال دارد روڑی و کور کی جمع که و بینک تی و رچی
خوشاله چې بینک کې پیسې پرتې بیا چې مړ شي نو بچي غریبانې حیرانې چې اوس د بینک نه په څه طریقه راوباسو. اکثر هغه ډېر پکې داسې مړه شوي دي چې هغه پیسو ځای نه هغه پاتې شوي دي. ما ته یو ملګري کیسه کوله وایي زمونږ نیکه پوها مړ وي هغه وخت کې هغه به هندوستان ته خلک به تلو که نه مزدوریانې به یې کولې دا بمبی او دلی او دې ځایونو ته به تلو دا پښتنو غټ یو دغه هلته به تلو مزدوري ول او مالداره سړی و چې هلته به مزدوري کوله هلته وي هغه مزدوریانې کړې وي او بیا مړ وي زمونږ وایي زوړ کور و نه کور مونږ برابره وو بیا کور م برابره وو چې هغه یو کوټه م راواچوله هو پخانی کورونه وو کچه کورونه وو چې هغه چتې راواچوی په دې برګو کې هغه پیسې پرتې وی را ولید چې دا غریب پوهای ښه دی بیا چلېدې مونې دغه وخت کې پوهای چې دلی نه را وړي که د بمبی نه کوم ځای نه پیسې را وړي او په ده کڅوړه کې ور منډلې او دا مطلب چې زه به یمه که نه نو بیا هغه بچو ته یو ښه دغه کوټه دوی راواچولې ده پیسې را ووتې کوټه نه راچولې بابا منګکانو به پکې کار کړی نو د هیلې سړي مال تیسې پاتې شي الله دې داسې حالاتونه موږ ساتي. مال هغه مال دی چې په خپلو بچو یې ولګوي په ځان یې ولګوي په ښځې ولګوي مور پلار خپلوان ملګري مېلمستیا او په غریبانانو فقیرانو د الله په دین کې د الله په لار کې دغه مال دی. دې باره کې خو خبره موږ سره تېره شوې وه تېر شوي درسونو کې د هغې نه بعد یې باب راوړی دی باب فضل الفقر دا باب راوړی دی فضیلت د غریبوالي. الله اکبر یعنی غریبۍ ته په سپک نظر نه ګوري غریبۍ ته په سپک نظر نه ګوري دا نه چې بس بعض وی وي وایي د غریبۍ دې مخ ورک شي وایي د پښتانه کې دا ګورې ناروا خبره ده دا حرام دی دا ټکی ویل دا الفاظ ویل دا حرام دی دا ناروا دی ګورې غریبی دی الله ورکې کې او غریبی دی الله تباه کې دا څه ده دا خو امتحان دی ټول غریبي چې ته ختمه کې پاتې شو امتحان به کېدی شي نشي کېدی. امام بخاری باب راوړی دی باب په بیان د فضیلت د غریبۍ کې چې غریبۍ ته سپک مه ګوره او که دنیا د سره لګې ده نو صبر کوه دا باب اصل دې دپاره راوړی دی. امام بخاری وایي ای مسلمانه که غریبې هېڅ خبره نه که دنیا د سره لګې ده هېڅ خبره نه د دې خو ځان له فضیلت دی. حدیث راوړی دی ناشنا حدیث ته د سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه ومر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم ناس وسكسان وسر ناس يوسر بتير شراسي فقال لرجل عنده جالس ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره وكس خواك ناس وغت يوي وما رأيك في هذا دي سري بارك تسوي أسر السخ مال دارو أتي تير شو أتي تير شو أغسو مال دارو پیغمبر دي كس تبي ويدده مبارك تسوي دارا أتي تير شو أغوتي رجل من أشراف الناس يا رسول الله إزتمنو خلقو كده كمو كده إزتمنو كده هذا والله حري إن خطب أن ينكح يا رسول الله ديك ده چالو رمواري ده چاخو رمواري من خلقو سر رشتا كي وإن شفع أن يشفع أو ده چاده بارجم سفارشو كي خلقو لخبرة مني فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم غليش سيوني ثم مر رجل بل سنرا غاتير شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي ما رايك في هذا دي سري بارك السر ويا رسول الله هذا رجل من فقراء المسلمين غريب انا وكذا خرپر سڑے دي تیر شو ويدا غريب انا وكذا هذا حري ان خطب الا ينكح وإن شفع ألا يشفع يا رسول الله دل ورسول رسول نور خورو من ورقه وغريب شده دل سوك لور خورو من ورقه أو نسوك سفارشون قبله
او سبحان الله وان قال الا يسمع او كمجلس کے خبری کی سوگی خبری تو گم نہیں جی دی سی ده عام ده انسان و فطرت غریب سڑی تو سوک ہوگی دی عام سڑی پر ده غریب مولا تم سوک ہوگی نہیں جی اخلاق جوی پختانے کہ ده غریب مولا مسئلہ سے سپور ہے مسئلہ بلی سپور ہے جی جلتا پخپل غریب سپوری جیسے غوڑ پڑی نو بیوت ایسی سبحان اللہ ہوئی سبحان اللہ نو دا غریب بولاوی مسئلہ سپور رہی جی عام سڑے غریب چیز ہوئی غریب سڑے چی روانی سلام علیکم مڑا ورکتے دا سلام دین زویدے ہوئی او چی مالدار روانی ناغب تیمہ کھڑا ولے ہوتے با پزور جی سلام علیکم او جی سلام علیکم اب اولا دی گنی تا گوری من خود دے با پی سلام ورا چی او چی دا غریب رشتے لرشی نو ہے نستا سو جیداد دے لیکن دیندار اصدر اللہ والا دے سید تب زمادی لور لسور کے سبق رئی او چی سبال بچیو چی سبق رئی او سبق رئی او غریب پدی کرا گیر او مالدار جرائشی لیکن دا گورا خبی دی نئی او دے شراب مسکی او دے نشیم کے او دے تماشیم کے او نا نا او دا ہر سبے سیدشی برابر بشی نشیب ہم پریدی او دیدی وعدہ سرم ویدے سیشی دی برابر شی دیدی مال دمر زوری گنا سم زوری سم او چی خبری شروع کی مجلس کی سیب خبر رو آمست زو رب الكعب پا دی جماعت کی نازم گنا زدی سی کسان پیجنم شخصی چی ما شمانان تی پا خبرو کی تکڑی دی ما شمانان زیو پیر مجلس تورا لمنویو کذب پیجنم دیر خیب پیجنم خوب انتہا مالدار دی دمر مالدار دی چی تپوسی مکوا نوزی چی ورننو تم نو اغی دا مجلس پاگا زکی کینوالی لی چی کمزی که مشرکی نی او اغی دا لسون جیو دا دیسی دا دیسی او گڑی وڈی گڑی وڈی یو منٹ ودم کینن سمجھرو تم ورگرو ما تیو تو ہولی شخص اما دا خبری دا دیستا خودی بگر اوڑ سرده او کم جو تنست جی بلکل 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 تا سی سنگوی دا قشان دا او جی دا قشان که کنزلی و تو کلی دو توی بلکل دا قشان دا والله چی کنزلو تو لموی دا قشان دا ابو بلال غلط خونه اما چی کنزلی و تو کموی غلط نم بیبی ای با دیسی وز دیسی که دا غریب سرده تیر شو یا رسول دا غریب ده دیکھ نکاہ کئی سوکل لور خور نور کئی تو دی سپارش نچلی دی خبر سوک نوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ہادا دا چی تیر شو دا وس خیر من ملء الارض مثل ہادا آغشان چی پورز مک دنیا دا طول از مک را ڈرکی کئی کئی نا آغشان چی کم دی بیم دی غریب تا نرزی دا خود دیندار سڑے تیر شو دا خود اللہ والا تیر شو آغا مالدارا چی دا زمکا تی ڈکا کی زمکا دیو غریب تا نرسی دا دمر اوچت سرے دی دیتا مو گوری تا سن چا سر رابطی گوری پا دیو مسا تی چی دنیا گوری کلی او سرے گوری غریبی ہو دیو اوچت سرے حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ویونیم سرے خر پڑی لکا غریبی خلق اولا پا دروازو کی دکھا ورکی دکھا مطلب سے یعنی سو کی نفرید اخبرو زینو تا لو اقسم علی اللہ لأبر او دا دمرو چت سڑی کا اللہ لقسم ورکنو اللہ بلازی مغا کار کئی وہ خڑ پڑی پتہ انہ لگی ورکی نو دی چاہ سر رشتی او دا گا پا دی مکو جی دنیا او سر رڈی رہتا دنیا دا ہو دنیا امتحان تی بنیادی خبر دینداری تے گورا مالدار دے دیندار دے ہوتے رکھا مالدار دے دیندار دے دہو پہ اللہ دیر رحم کرے دے دین او دنیا پہ اللہ دوانا پراخ کری دے او چی تش مالدار دے نصبی کے اولے مالداران دا خپل مالون تقسیمی سے خلق لے ورکے ایسی ہوتا دا خلق نیسی او کتب رکی گئی ہوتا واغو تا بسپک نظرم گوری گوری تک خلقو تا بسپک نظر گوری
او غریب چې الله والی راټینګې که مضبوطی راټینګ که دا نږدې دی الله تا. بیا حدیث راوړی دی ابو وائل وی وی عدنا خبابا مونږ د خباب رضی الله عنه بیمار پرسی لتلی ووی وی هغه دا خبره وکړه هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نريد وجه الله ويمن قال لا دبار هجرتكو رالو مدينة فوقع أجرنا على الله زمن أجر دي سرشو لا سرشو فمنا من مضى لم يأخذ من أجره شيئا باس بكوي زمن بدي ملقرو كده دنيانا لالو أو الدنيا كوتيسم ملاو نشو دنيانا دقشان لالو منهم مصعب بن عمير يوي بغوك مصعب بن عمير رضي الله عنه قتل يوم أحد لو أحد بور الشيد شيو وترك النمرة أو ده مصعب سبحان الله ده أحد ده غزا سيرة بزماء ووري قالت ما ده باركي تفسيري خبري كريتي شو ده مخي سنك سرده بي سنك شو ويشيد شو او په میراث کې یو صادر پرې خو بس یو صادر یو صادر وترک نمیره نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې صادر په ورواچوي کله قبر کې سملو کنه ویلا صادر په ورواچوي فاذا غطينا راسه بدت رجلاه واذا غطينا رجليه بدا راسه ویجي سر مم ولا پټ کو ا صادر د مروج خپې به ښکار شي چې خپې به ولا مونږ پټ کړي سر به ښکار شي دا ګوره مصعب بن عمير دي جنتي انسان وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم من توي شيء فامرنا النبي صلى الله عليه وسلم ان نغطي راسه پیغمبر يسر ولا پټ كيزا ونجعل على رجليه شيئا من الاذخر او بدي خپوت يزخر واچو يسرګړې وته وي يا د پدي مکه کې خاص قسم واخو بوټو اذخر بوتي وي دا وته بدي خپور واچو ومنا من أينعت له ثمرته وإذا بازو ميوي بكي بخيشي دي فهو يهدبها لجدر شكي خري وزديزي كي من بخاري ولد حديث سلام رضلت غريب ده خو سمر وجد إنسان ده وما مولي غريب نده تشاتة ده سلم سباتي شو يو سادر أسادر ده كار ده هم ده کار نه پس سر و تورا چه خپیخ کاره کی پا خپو و تورا چه سرخ کاره کی خسوم رو چه انسان ده اللہ پنیس ما مخی توسط ده خبر زکر کرده و من باز گره پا دزمک کی ورک تی خو مشعور دی کم زکی اسمانونو کی او باز پا زمک کی دیر دب دبا و شهرت و مشعور دی پا اسمانونو کی ورک تی کوشیش کهو چه پا اسمانونو کی مشعور شی اسمانونو کې دنیا د شهرت د غره فائدې نور کوي نو د غربت فضیلت مصعب بن عمر خو غریب انسان دی خو جنتی دی خو غریب انسان دی شهید دی د پیغمبر ملګری صحابي دی او اکثر صحابه کرام چې هغه سو یا غریبانو یو حدیث کې دې سیم راځي ګوره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سوک چیزا ما سر محبت کینو دا غریبی دا پارا دی لوخ تیار کی سمانا دی یعنی اکثر زمان سر پیغمبر وی زمان سر چیزوک محبت کی اکثر غریبان ہے نو پیغمبر وی چیزا ما سر محبت کی نو بے لوخ دی غریبی تا تیار کا رحزی بدبان غریبی نو اللہ دی زمان پا حال باندی رحمو کی پا دی با اکتفاو کو دی باب کی نورم دیر ناشنا حدیثونی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی غربت جون کتا سو ووری دو حیران بشی روان درس کے بے ووری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ جونو و بے صحابہ کرام دی غربت قسی امام بخاری بے روڑی ناب انشاءاللہ پر روان درس کے بیانو اللہ دی دنیا نا اللہ سبحانہ وتعالی دی زمان پر جونو کی بے رغبتی پیدا کی او اللہ دی زمان توجہ آخرت تکی هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.